موجوده وخت د کرکټ بادشاه ویرات کوهلی د ټیسټ لوبې نه ریټایرمنټ واغشته. ویرات کوهلی یو داسې بیټسمن دی ټیک ته د انډیا سره زموږ اختلافات په خپل ځای باندې خو چې څوک هم د کرکټ سره محبت ساتي او کرکټ ګوري ویرات کوهلی به د هغوی فیورټ وي ځکه چې ویرات کوهلی کې یو څو خصوصیات دي چې په هغې په وجه باندې خلک هغه ډیر خوښوي. ویرات کوهلی ته ایلون واریر ویل کیږي. ایلون واریر مطلب دا دی چې دا یو داسې لوبغاړی دی چې د په یوازې باندې تنها په یوازې باندې داسې میچونه ګټلي دي چې د هغې هیڅ چا تمه نه کوله چې دا به هندوستان وګټي. هغه د په یوازې باندې خپل لوبډلې ته ګټلي دي. د دې نه علاوه د ته فینیشر هم ویل کیږي. داسې میچونه چې د په یوازې باندې بالکل دا فینیش کړي دي اخره پورې بوتلي دي او په یوازې باندې اخره کې ګټلي هم دي. هغه داسې میچونه چې په سٹارټ کې د هندوستان به په لسو او شلو ورځو باندې درې او څلور وکټې پروتې وي. د هغې مثالونه موجود دي. هغه میچونه د په یوازې باندې فینیش کړي دي. ویرات کوهلی ته د ګریډ هم ویل کیږي. د ګریډ ځکه ویل کیږي چې دې وخت کې د هغه د پایې یو بیټسمن هم نشته. که څوک وایي چې پلانکي بیټسمن د ویرات کوهلی د پایې دی نو هغه به کرکټ سره مذاق او خندا کوي ځکه چې ویرات کوهلی دې وخت کې په ونډه کې د ټول نه زیاتې سلیزې والی دي. ویرات کوهلی دې وخت کې زه به نه وایم چې صرف یو پلیر دی بلکې یو انټرټینر هم دی چې هغه په سټیډیم کې موجود وي په ګراوند کې هیڅ قسم چې کوم څوک بور کیږي نه ولې چې هغه دومره په ګرم جوشه سره لوبه کوي چې تا به په لوبې کتو باندې مجبوره کوي او په دې وجه باندې په ټول هندوستان کې نه بلکې په دنیا کې د کرکټ په مینوالو کې د ویرات کوهلی د ټول نه زیات فین بیس دی. تاسو کې څوک مینوال یې په کمنټس کې لازم حاضر ولګوئ. مننه.